کچرته سوق تلاوت لک اوچت کی بکمر کی یا په دیر کی بکور کی گاڑی کی هر یو رزی وی ځان لیورا ځان لیورا نو ټول دنیا ته سلکه او چې کله دمتوب ویني او ګډاګانی ویني په لارو کوسو کی دی یوم نو وی چې ځان لیکوا به دیو شرم کی دا دمتوب دیو شرم گڑی دغه شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیسته تلاوت ډیر هو په تلاوتونو کې هغه تلاوت ډېر خوښ و چې هغه ښایسته و او ځکه حدیث کې راځي امام بخاري امام مسلم دا حدیث راوړی د ابو موسی الاشعري رضی الله عنه چې دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل که زه دې لیدلی وی پرون چې ما ستا تلاوت ته غوږ یخودی و د خبر نه و هغه و چېرته تلاوت یې کوو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته غوږ یخودی نو ورته وویل لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داود تا له خو الله د داود علیه السلام په شان اواز درکړی داود علیہ السلام بڑیر ناشنا تلاوت کو دا غصر با دا ونی دا مارغان دا دوب موگی خود و غریبو نو صحاب کرامو که ابو موسیٰ شعری رضی اللہ بدی مشهور دی چی دا واج دیر خیستو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غد تلاوت تا موگی خود و او روایت کی رازی سبحان اللہ یعنی دیتا گورا وکی دا امام حاکیم وی سد ناشنا دا گوی دا قرآن سر محبتو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر روانو دا شپی او عائشہ رضی اللہ عنہ و سرمو دا خبلا بی بی چرت روانو دیسی دو تیری دو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ چرتا ولارو کوٹک او موزی کو آوازی راتو بارت دا گوی دا کورون نبا دا تلاوتون آوازون رات دا جڑاگان آوازون بارت لگه سنگ چنین سبا دا چگو چغارو دا خنده دا تنگ تکور دا کنزلو دا جنگ جگلو دا گوی دا اینا با تلاوتون او جڑاگانی بارت لی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کرا دا تلاوت واری دونو نی خبری بی بی تیوی ابو موسیٰ لی گیا دیو او دوان و الارو تلاوت واری بی بی و سرم و الارو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و الارو او دا کم انسان چی و الارو گورا پدی دا قرآن نازل شوی دی دیتا بگی سوچ کوئی یعنی دا اس مشر دا کشر تلاوت تا و الارو دیتا جزی وی دیتا اوچت خوی وی چی کرا دا تلاوت ختم شو سحر شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی راگا ابو موسیٰ وی مررت بکا یا ابو ابا موسیٰ البارحا و انت تقرا فاستمعنا لی قراءتک ابو موسیٰ وی برو مگلش بی گورد برگلی استاد بطرب زو ما راس رائی شوا بی بی راس را استاد تلاوت منگو آوری دو اگو تو یا نبی اللہ ایل اللہ پیغمبر لو علمتو بی مکانی که کما تو پتہ وی جی تاسو ولاری که نا لحبرتو لکا تحبیرا پا دیواز که اما دس خوگوالی دیر کرده و که نا چی سم خوگوالی و مگرده